بسم الله الرحمن الرحیم د شرقط الوزون درنول دونکو او ګرانو زکونکو السلام علیکم ورحمت الله و برکات ز تکامل شمس د لیکولوس مزبن خون کې یو ځل بیا اساس په خدمت کې حاضر یم هله دا چې تر پای را سره پاتې شي درسونه ته مو په دې خاطر متوجي وسی او درسونه مو زکړي ګرانو زکونکو امید لرم چې تیر درس مو زکړي وي کورنۍ د مملکلي وي او په تیر درس کې چې هغه توري چې هم شکله همغه غنو هغه توري موځکړی وي د هغه غغونه شکلونه او نمونه سره شوي استي ګران زکونکو زموږه ساسو د نن ورځدار هغه توري چې شکل یو ډول وي هغه توري چې شکل یو ډول وي غغونه همغه کې دام ندي خو شکله په یو ډول ده دغه توري تاسو د معرفي کوما تاسو متوجي شئ زه دغه توري تاسو ته د تختیبانی لیکمه بیا به تشریح کوم متوجي شئ ګرانه ز ا کاڼ کو دا غي تور څه خاله لمړی تورې دي زال ري جی جی ګي يم په څو ډاولر تاسو لټولې غانبه لیکم وګوري ورته یي چې دیلا سرګندې وي بلای وګدېدا چي د وسرپ سرټیکولري بلای نرمه یی دا په دېډول لیکل کیږي ټیکینلري بلای اسمی یا لکداری چې په دېډول لیکل کیږي ورپسېبل تورې د سینټورې دے ورپسې د خینټورې د دې چې د خینټورې د سنسره چه کې مشابهت ورتوا لري دته درې ټکی پورتخوري بل تورې د منګ دی د خینټورې بل تورې د منګا د سوا تورې دی بل د دوا تورې دی او ور پسې د ټویټوره او د زویټوره همدارنګه د عینټوره او د غنټوره ګرانو زده کوونکو نور توري همشتره چې شکل یو ډول وي خو په تیر درس کې مشتريك راغله لکه ج م چې چې هې خې او زېټوره هغه توري هم هم شکل دي خو هغه مو په تیر درس کې تشریح کړی دی نو ځکه مو د تختی په سر بیا دلیل تا و نه لیکلو ګرانو ځکهونکو اوس متوجه شئ زالتوره د تیر درس سره را رابطه لري په تیر درس کې موږ دال ډال او زال دلته ذکر شوو د هغه تورې دي چې هم شکل دي شکل یو ډول اما غونې سره مختلف دي خگرانو ځکهونکو راځو دغه سلوور تورل چې ریدا زی جی او گی داغه څلور داسې توري دي چې شکلوه ورتوا لري یعنی ټول د ری پشان لیکل کیږي خو ټکو کې صرف فرق ده ری ټکي نه لري زی یو ټکي لري او د جی توره درې ټکي لري همدارنګه د دا گیټو کې د گیټوره دوه ټکي لري یو پورته او یو لاندې ګرانوزا کهونکو دا وګوري چې دا څلور توري شکلو نه سره تقریبا ورته دي اما په نمونو کې او په غګونو کې فرق ده د د زال د تور غک زا د ری د تور غک را د زید د تور غک زا د جید د تور غک جا او د گید د تور غک گد خګرام زکه انکو اوس رازو د غسلوري غانو ته یو دوا د ری څالور د غسلور وړی دا غالي داس تور دی چې تقریبا ورتوال لری شکنو نه سره ورتوال لری اما په نمونه کې فرق دی غګونم سره یو شاندې تقریبا خو په نمونه کې فرق دی لکه دا ترګندیی دا درنومشه ده ترګندیی د دینوم اوګدیی دا نرمۍ شاوəsi مخکمو دتاسکړی دي او دا لکیدار یا اسمې ده درانو ځکهونکو تاسو وګورئ چې ترګندیی اوګدیی نرمۍ او لکیدارۍ چې د دې نمونه کې فرق ده اما شکنو نشري ورتوال لري خګرانو ځکهونکو د یغک شه یاره یا رازو دغه نور تورتا درې تورې دي چې یو سندې بلدشین تورې لري او بلدا خین تورې دي د سند تورې غا ساده د شند تورې غک شاده او د خیند تورې غک خاده خو ګران زکه اون غ تاسو وګورئ چې د غدري وړ تورې د شند د سند په شان لیکل شي وي دي خو یوازې په ټکو کې فرق, فرق ش... ده ورتوالې لري یو بلته ورتدي تومره فرق لري سند تورې ټکن لري د شند توره پورته خواته ډریټیکلري او د خین توره یو ټکي پورته ا یو ټکي لانډلري خګرونه کوم کو رازو د دو نور تورلا چې یو ته سواتو او بل ته دواټو د دې تورینوم سواته او د دې تورینوم دواټه د سواتوره او دواټوره ورته والی لري سره فرق په چش کې دی د سواتوره ټکې نه لري او د دواټوره یو ټکي لري د سواد تور غک شله سوا او د دواټه تور غک دوا راجو ګران ځکه انکو دغه دو نور تورلا چې شکلونو سره ورته دي خو فرق یواز په چې شي کې دي د زوی تورې چې دي یو ټه ګالری او د توی تورې ټه کینال لري دا د توی تورې نه او دا د زوی تورې دي خو د زوی تورې یو ټه ګالری او د توی تورې ټه کینال <سؤال> لري د دې د توی د تورې غاک توا او د زوی د تورې غاک زو راجو ګران ځکه انکو دو نور تورلا چې نه وغان تورې دي دا نه وغان تورې دواړه هم ورته والی لري پو یو ډول وکړ کېږي خو یوازې د غین تورې چې دی پورته خواته یو ټکلرې او د عین تورې ټکې نه لری د عین تورې نوم عین راګی شې ده ا د غین تورې نوم غین راګی شې را شابه سګرانو ځکهونکو ګرانو ځکهونکو امید لرم چې پوښي واسي په دیوانه اوستا سو متوجې شې تلویزیون ته متوجې شې زه به تاسو هم دا غتوري ا وا وای ما نو مر تعلیم تاسو براته غغ وای سم ده خګران زکه انکو دا هغه تور دی چې مونږه تدریس کړله یوازې تاسو به اوس ما ته د تور غغ وای سم ده شاباسي څوک براته وای چې دا زاله تور غک شله ز شاباسي څوک براته وای چې د ریډ تور غک شې را عفरीन او د دې تور غک را شاباسي د زی تور غک ز عفरीन او د شی تور غک جا عفरीन د یید تورغک گا آفرین شابسی د یید تورغک یا دا ټولو ایګانو رګونا په یو ډول دی همدارنګ د سند تورغک ساده شابسی د شیند تورغک شا او د خین د تورغک یی د اوخی و د همونګو گا شابسی د سواد تورغک په وې شابسی سو او د دوا د تورغګر ته تویا کچ نه شابسی دوه دتوی دتورغک بلاته سوګوي ته وایا توا شابسي اعفرن دزوی دتورغک چيره زواده او دهیند دتورغک اه شابسي دغیند دتور یو تور پاشو دي غره سوګوي شابسي ته وایا غا اعفرن ګرانوزا کونکو شابسي خګرانوزا کونکو کلج دتورغ غونو سره اشنا شولې دتورغ غونو مو په جندل او سرازمه درې کلیدی کلمې مخکې متندلو څوخه تاسو ته معرفي کوم د غړي کلمې باید مونږه معنا کو مفهمانی بوځو سمونه خا ګراند ځکهونکو راز اول احساس تاسو د احساس په نو پېګې احساس کلمې باندې پوي کې چی چی شته وای احساس درکته وای چی شته وای درکوله د چی شي درکول د شهري خپل احساس د شابه سګراند ځکهونکو بل کلمه غره وربان هو پویږي کنه ها فرین خو شابسي شابسي فرض مثال استاد زكون کته و چې ستا کتاب شاه د احمد کتاب شاه د محمود نه غره را یعنی خدای د احمد خط د محمود د خط نه غره دي چې مطلب چې احمد خط خسته دي خدای شابسي ګران ځكون کو نه غره چته وي خط وي راځو بل کلمه میدان میدان پوی کې چې تا وای آفرین میدان نه مغلوب چې پکېږي شاه وبسې ګران ځکه مونکو په پختو کې وتا <coughs> لوبغاله وای چې شه لوبغاله لوبغاله نه خا لوبغاله لکه مونږ تا شو چې د شیرزې لوبغاله لرو د شیرزې لوبغاله دا څمانه لري انده شیرزې میدان همدارنګ ډیر میدانونه مونږ لرو پدې غرحار کې په نور ولېتونکو کې مونږ د لووبډه لپاره میدانونه لرو زیاتره خوندېږي چې هم میدان نشته دی میدان په مطلب باندې پوښوي هغه ځای چې مونږ تاسو په ګلوبي کو کرکټ کو والیبال کو فوتبال کو بسکټبال کو داس نور لوبي وکاو دته شوه دته میدان وې شابه څنګه ځکهونکو ګرانځکهونکو په مستوجه شي تلویزیون د تاسو ګوري متن وایو د متن څخه یو څه دا کړي سمه زم موږ د متن نلوانده د رسی کښول پلوبه کې د غډون پر وخت څه احساس کوي په ځنګله کې حيوانات راټول شي وو دوی د رسی کښولو لوب په لوله خون په هدل چې کوم حیوان په کوم ډول کې ونسی سوی غګول چې د ځنګل مشر ویل دي غرنې وځه او سورلنده دی یوخه له و او ګدره دی بلخواشي ورشي حیوانات میدان ته راوتل شور او هیجان پیل شو پرنګ وای آفرین او جی شاه و سورلنده زمرې زمرې وغړم بده وای وای آفرین له و آفرین ګدړی لډیر کش ما کش روسا لوبا غرنی وځي او سرلندي وګټله بایلون کېډلې دويتا مبارکيو ورکړه خگران ځکهونکو د احساس لپاره در せک شول لوبوا تاسو دا ولیدله وامریدله چې د رسک شول یو لوبړه تاسو به هم په خنزیو کې کړی وي یو څه کسانیه خو یو څه سنبل خو په منس کې یو خطوباسي کوشش کوي چې اګه اخو کسان د خطنه دی خو را وړې دوی کوشش کوي چې د خطنه اخو واړې هر څه چې دا کسان د خطنه واړول هغه یې ګډون کې دی نو تاسو دلته مولې درا دل چې غرنې وزه او بلڅوګو سورلنده چې دوی قوي شلو خګرانه زکهونکو اوس رازو د رسې کښول لوبا دا متن زتاسته وایمه تاسو یې مصره یوځه وای د رسی کښول بلوبکی د غډون پر وخت څه احساس کوي په ځنګل کې حیوانات راتول شي دوه د رسی کښولو لوبا پهلا ولا هنه په هدل چې کوم حیوان په کوم ډله کې ونيسي سوی غږ وکړ چې د ځنګل مشر وېل دي غرنۍ وزاء او سرلنديدي يوخه لهو او گيدړه دي بلخواشي ورشيوي حيوانات ميدان ته رهوتل شور او هيجاني پيلفو پرنګويل اهافرلوزي شاهب سرلنديا زمري وګړم بيد ويويل اهافرن لهو اهافرن گيدړه لډير کاشماكس روسا لوبا غره نيوزي او سرلندي وګټلا بایلونک ډلې دویتا مبارکی ورکړه هغه نن ځکهونکو درسبه مو لستلې وی متربه مو لستلې وی یو څه به متذکړې وی د وږو غاړم چې څو پختنه ساسه خو کوم تاسو ماته جواب وای سم ده لمړی پختنه خون حیوانات حیوانات کوملو با پیل کړه د راڅه کې شول نو مې په لکرا شابسي بل بختنه لو بچاو غټله آفرین غرنې وځي او سرلنډیو غټله شابسي تاسو ولې لوبي کوئ آفرین ځکه چې ساتمتیر شي دماغ مو آرام شي په درس کې مو تفریح راشي شابسي آفرین بل بختنه د اخري بختنه دا دلوبي لبیلون کډلې څخه مو څه زده کړل شابه سي دمو زده کړه چې کلا لوب بیلوبل څګلوبو بهلي به موږ وتا مبارک یو ورکو او جنگ ولانجه وسره ونکو او داوه استرامو کو خګران زکهونکو اوس رازو د تیر درس اصلي او اساسي مفهم ته د تیر درس اصلي او اساسي مفهم دلته دی چې تاسو ولما تاسو به زکې کله چې یوچا لوبه وګټلا موق بای لوبي غټون کیتا مبارکیو وایو کله چې یوچا لوبه وګټلا موق بای لوبي غټون کیتا مبارکیو وایو خگران زکهونکو دا غاصلیه اساسی مفہوم تاسو په خپل کتابچو کې ولیکئ پنسل کتابچې راوخلې شاوسی اפן خگران زکهونکو اوس رازو و د ساده کلمو څخه مرکبي کلمي جوړي کړې دلته ساده کلمې دي تاسو به یو خاطه کلمې ساده کلمې دي بل خو هم ساده کلمې دي تاسو څنګه کولای شئ چې د دې ساده کلمو څخه مرکبي کلمي جوړي کړې ګران ځکهونکو دې خاطه خوشحال روغ درمل میدان او زر دې خاطه خار تط لخته تون او مینا تاسو مینا تاسو سکول لشه چې د خوشحال کلمه د دی خو کلمه چې په طرفه کوم کلمه سره اړتیا لري تر څو مرکب کلمه ته جوړ شي کولای شي شا شاباسي یو مثال زه درته ویم خوشحال د کوم کلمه سره د مینې کلمه سره چې د وړې ځکه شي خوشحال مینا یو مرکب کلمه ته جوړ شو شاباسي روغ روغ سره پر کلمه کوم یو ځکو عفرن تونا روغ او تون یو ځکو شابشي روغ تون بشي شابسي درمل شابسه دې سربهم تون یو ځای کو چې درملتون شي شابسه میدان شابسه میدان سره چې و دې کو خار میدان خار تاسو پی جنې میدان شار جو و دې شابسه خگرانو ځکه انکو زر سره بچي و ځای کو لخت چې شي زر لخت زر لخت یو نوم دې خگرانو ځکه انکو زمون د نن ورځې درس تر هم دی جو د راتلون کې ورځ درس مودتي توري تر راتلون کې درس پوري مو په پا پاک را سپارم د الله په نام